ورته وایم د عشق جوارګر د ورځې شپې کرښې راکاږي له غمه د جانان کږې وږې کرښې راکاږي زما په لوري خط چې کله لیکي ورته ګوره په خپل قلم د ټکو څه خوږې کرښې راکاږي اغیارو ته پیغام مې دی چې نور زمونږ نه واوړی زمونږ د شاه زلمو تورې تیرې کرښې راکاږي دا څوک دی چې تر اوسه پورې دوی په ګوته نه شو په زړونو د افغان لکه نیزې کرښې راکاږي او دا ور راکتلې پر خرونو د دې مالګې خزیر وایي دا ور راکتلې پر خرونو د دې مالګې په غشو د بڼو مې په زړه سرې کرښې راکاږي او اغیارو ته پیغام مې دی چې نور زمونږ نه وړی زمونږ د شاه زلمو تورې تیرې کرښې راکاږي زما د خوا نه لرې چېرته مه زکي جانه ستا غم مې په زړګي بې اندازې کرښې راکاږي له غمه د جانان کږې وږې کرښې راکاږي غزل دی چې د مینې لاس به راکړي څوک چې ترې نمه وباسي د مینې لاس به راکړي څوک چې ترې نمه وباسي دا خاموشي بند د کمرې زما نڅه وباسي ګلابه زه چې کله ستا نامه له خولې وباسم په دې خبره مې د خپل کوره بابا وباسي داسې څوک نشته چې دا ستا په زړه کې ما ځای کړي داسې څوک نشته چې دا ستا په زړه کې ما ځای کړي داسې څوک نشته چې زما د زړه نه تا وباسي د خپلې ډېرې بې وسۍ به درته څه وایمه په زوره زوره چې د خولې نه مې جړه وباسي او پرون مو چاته نیوه ګوته او تاسو څوک یادول نن جنازې مو څوک له خیبر پښتونخوا وباسي د زکي خوله باندې خیرې درته راتللی نه شي که زړه یې وغواړي هم شونډو نه دعا وباسي او په بچپن باندې مې یو کیسه لیکلې وه به درته ووایم چې ما زکي ته مخامخ یې هېڅ ونه وې نن تقریبا څه 15 څلوېښت کاله مخکې خبره ده ما زکي ته مخامخ یې هېڅ ونه وې پښتنې باندې حیا وه خپله ګرانه مخ یې واړه و له ما نه دا یې ووې درپسې مدام جړېږم جانانه